زه خپل داني ویلچیر د ډیر شي وی دا شپږ ډیر ښکارونه استعمالومه نو یو ویلچیر د بدوې مچ داغه په جون کې سنگ چي د انسان خپي وی د نارمل انسان خپي وی یا راغه بیزاري دا سی ویلچیر داغه نه زیات چې کم دی په جون کې اسانتیا راوړي او بل غټه خبره پکې دا ده چې دې د کور طرف نه د محتاجانو نه بچي په دې باندې چې اغه ته یو پراپر داغه د وجود مطابق ویلچیر ملو شي مونږ چې یو زیات زونه مونږ منټلی ځان اول د دې ته سټ کو چې لکه مونږ با ګاډی ته څنګه خېجو مونږ بال ته کوزیږو څنګه او بیا به د هغه ځای هغه ماحول څنګه هلته به مونږ ځان څنګه ایډجست کړو که نه دا پملا باندې میدانه وه نو وایي اپریشن رالو کړو به دا دا اوس دا بیا چې اپریشن رالو کړو نو هغه داسې شو ما اوس لاندې زخمونه دي او دا خپې مې کار نه کوي ټیکې سانې شته دا اوس دې دې ته ملاسو چې ای باندې ملاسو مستر کېدل دې نه مته مستر کېږي یعنی ماستری کې د اغې د هر انسان یو خپل مقام دی نو د دې دا مطلب نه وای چې یو انسان په لاس باندې کمزور وي یا خپل باندې کمزور وي نو هغه ذهني تورم کمزور دی دا غنه موږ د ماستری یو فائدناک انسان جوړول شو ډیر خب کار موږ دا غنه اغستې شو لکه ویل چیر شو ټرای سایکل شو کنه نو دین زم مخروم نو د دې د وجه چې کومه زما غا اډوکیشن چې ونه ما غا ریګولر اډوکیشن چې کومه غا نو حاصل کړی چیر چې کوم دی نو زمونږه نیمه ژوندګی ده نو کومه ویل چیر ورم کو خو خسته ویل چیر ورکو او هغه بیا چې کوم دی بازار ته پکې نشیټ لې هغه پکې چې کوم دی سرکاري ادارو ته نشیټ لې سکول ته نشیټ لې جمعات ته نشیټ لې نو زه یم چې را هغه بیا اسې هغه داغه دوباره حوصله پست کیږي نو زما دا ریکوست دی دا خواست مې دی چې را د څنګه د قانوني لا موجوده ده نو هغه د لا لاندې چې کوم دی د هغه قانون لاندې چې کوم دی دی په دې باندې د ادارو لپاره کاري پرې امپلیمنټیشن وکړي